بسم اللہ الرحمن الرحیم کتون کو سنگ چتا اس تپا ترا بیگا یو حادثہ شوی دا پا تورمزو کی چه دا باران او دا زول دا وجه پا یو خاندان باندی چت ناستی دیر زیاد پی خپیو او دیر دا افسوس خبر دا زلم غستل چیر پا دی باندی یو ویڈیو جوڑ کو او دی خلکو تا منگا یو سوال کی دو او دغه سوال چې کوم دی په دغه باندې بیا چې کوم دی مونږه عمل وکړو نو کوم وګورو هر درې سلور میاشتې بعد چې کوم دی د باران او د زول د وجه دغه شانتي یو حادثه کیږي چې پاره کې څوک نه څوک چې کوم دی هغه مړشي داغه نه پس چې کوم دی بیا حکومت هم په حرکت کې راشي دغه شانتي چې کوم دی سیول سوسایټی هم په حرکت کې راشي دغه شانتې که د جماعت اسلامي خبره وکړو د هغې هم په حرکت کې راشي نو موږ وی چې یاره ولې نه په دې باندې یو ویډیو جوړ کړو چې دلته کې حکومت له پکار دا دي چې پوري د په داسې په دې د دې ټولو علاقې او د دې ټولو صوبې بلکې د دې ټول ملک یو سروې دي وکړي چې کم کورونه د اوسېدو قابل نه دي چې هغه د هغې چت کمزورې د هغې دیوالونه کمزوري دي نو په دغې دپاره دې حکومت یو ډیټا راغونډه کړي او په عملي توګه دې چې کوم دی د دغه کورونو چتونه ټیک کړي چې په راروان وخت کې داسې حادثې نه کیږي د بدقسمتۍ خبره دا ده دلته چې کله زول طوفان او باران راشي د هغې نه بعد چې کوم دی بیا ټول ادارې او ټول خلک چې کوم دی په حرکت کې مراشي او خفګان هم ظاهري نو دا ولې زمونږ سوچ چې کوم دی هغه سوچ رستو سوچ دی زمونږ سوچ رستو رې د دغې په بنیاد دا حادثې کیږي زه کوو ما نو جماعت اسلامي چې کوم دی د هغې دا کار که موږ استایو هغې چې هر ځای کې یو حادثه وشي نو هغې پوري راشي او بیا چې کوم دی هغې سره مرسته کوي او د هغې هغه آبادې واپس ادري خو حادثه وشي نو راځی چې موږ نن په دې باندې خبره وکړو چې د راروان وخت کې د حادثو نه ځان بچ کړو چې هر یو پاټۍ سره هر یو سیول سوسایټۍ سره تنظیمونه شته چې د خپل ایم سیز پوره ډیټا راغونډه کړو چې پایې کې د کومو خلکو کورونه خراب دي د کومو خلکو چتونه خراب دي چې هغه په دغسې بارانونو او زولونو کې راپروزي او بیا موږ ټول خلک خفیو او په هغې باندې خفګان کوو نو که د دغې نه موږ مخکې دا سوچ وکړو چې مونږه د دغه خلکو کورونه او دغه چتونه ټیک کړل نو بیا به چې کوم دی داسې حادثې نه راځي د یو جمدي قوم دا نهې وي چې هغوی د سیلاب نه د راتلو نه مخکې هغوی بندونه وتړي نو بیا چې کوم دی هغه قومونه خوشحالیږي او ترقي کوي نو مونږه حکومت ته هم دا خبره کوو چې یاره پوري دې چې کوم دی دلته یو سروې وشي پرې پاکستان کې په خیبر پښتونخوا کې چې د کومو خلکو کورونه د اوسېدو قابل لري پوری دی والے آغا کورونا چکم دے سیٹ کی چرا روان وقت کے دا سے حادثی نہیں کی گی دا سوشل میڈیا ملگرو تم وائی چتا سم ٹول پدے باندے خبر ہو کے دا جماعت اسلامی تنظیم تم وائی چتا سر یو مضبوط تنظیم دے یو نیٹ ورک تے تا سم یو سروے ہو کے چے دا مرگ نہ پس چکم دے بیا آغا چٹ ٹھیک کوے آغا خلق سر ہمدردی کوے نو والے نہ چے منگا دا غیر مخ کے دا غیر چٹ ټیکو او په جون د هغې مرسته وکړو او هغې یو خوشحاله جون تیری نو مونږه ټولو خلکو ته دا یو اپیل کوو چې کم خلک اج لځي عمرې لځي او مطلب اسودحال خلک دي نو په کار داري چې هغې د دغه سره سره چې کوم دی د یو خاندان جوند هم بچ کړي هغې له چت ټیک کړي هغې له روزګار روان کړي دغه شانتې که موږ ووایو موږ ټول قوم ورال داسې شوي وو چې مونږه شل شوي او زمونږه سوچ چې دی هغه رستو کار کوي که زه ووایم نو په تورمزو کې چې کومه حادثه شوې را په دغه ځای کې شل دیر زره آبادي را که دی صرف سل سل روپۍ په اجتماعي توګه راغونډې کړې وې نو داسې فیملۍ ته به داسې حادثې نه پوهېدې نو راځی چې نن په اجتماعي توګه باندې په اجتماعي سوچ په خپلو علاقو کې په دې یو سروې وکړو چې کوم خلکو کورونه کمزوري چې هغه کورونو خلکو له چتونه ټیک کړو نو داسې حادثې به بیا نه راځي حکومت ته موږ وایو چې پوري د دې دپاره یو ټیم جوړ شي چې د داسې حادثو نه د داسې مسلو نه چې کوم دی انسانان بچ شي او هغوی یو خوشحاله ژوند تیر کړي.